और तरुण वेली दी सही था जी रेडी रोल सारे खा रोल एक्शन सफदर बची जमुन खोन मनी तब तो हुआ या कचर तस्ते उमनल او چاچی والی بنه منی راجا خود ما ده ور کوٹی والی دوست ما ور ترور ویلی چې زما نه منی نو بل بره چا منی اوکی زا څنګه زوم کلام یا وله زو بدی پکای وړي جدا جدا دي ډیر ډیر بدی وور وړي بس کنه غاړه باندې او بدی خدای دا وو پکې او رول رول اکشن خبر رول اکشن سفدر بچی زمون خونه منی تبا تو وایا که چرت استه او منل چاچی ولی بنه منی دا زما ده ور کوٹی والی دوست او ما ور ترور ویلی چه زما نه منی بل بره چا منی زوم دار عارف آیا سیب اوکی اوکی